څوک له زخمونو او دردونو څه کړېږي شپه ده، څوک بیا آرام په خوند خوباندې ویدېږي شپه ده، څوک له زخمونو او دردونو څه کړېږي شپه ده، څوک بیا آرام په خوند خوباندې ویدېږي شپه ده، څوک بیا آرام په خوند خوباندې ویدېږي شپه ده، څوک مهاجر په بل وطن کې له سختیو سره، څوک مهاجر په بل وطن کې له سختیو سره، څوک د خوشاله په خپل کلي کې اوسېږي شپه ده، څوک بیا آرام په خوند خوباندې ویدېږي شپه ده، څوک له زخمونو